دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخے امرا کے در و دیوار ہلا دو، گرماؤ غلاموں کا لہو سوز یقین سے، کنجش کی فرومایہ کو شاہی سے لڑا دو، سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہی پردے، پیرانی کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، جس قحط سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس قحط کے ہر خوشے گندم کو جلا دو۔ محترم و مکرم صدر مجلس د جمعیت علماء اسلام مرکزیہ و صوبائی قائدین د ټولو نه وړاندې هزاره ډویژن او په خصوصي توګه باندې بټګرام جماعت ته په دغه کامیاب شاعر اسلام کانفرنس په انعقاد باندې مبارکباد ورکوم۔ دا نننۍ جلسه دا په جمعیت علماء اسلام باندې د اعتماد اعلان دی د هزاره ډویژن د طرف نه په هزاره ډویژن کې د جمعیت علماء اسلام په شکست باندې او په عارضی مغلوبیت باندې چې چا خوشحالی مناوولې لاړ شي او هغې ته دا منظر وښایي، خپل اکابر او خپل بزرگان د هزاروي بابا رحمت الله علیه، د مولانا عبدالحکیم رحمت الله علیه، زما مرشد مولانا عزیز الرحمن هزاروي رحمت الله علیه غوندې اکابرینو بزرگانو په قبرونو باندې فاتحه ولولئ او هغې نه وروستو خوشخبري ورته سناو کوي، هزاروي بابا کومه جنډه چې تا پرچم نبوي راپورته کړې وه، نن ستا بچو د هزارې په کوڅه کوڅه او په لاره لاره کې ځلنده کړله، لهراو یې کړله، سفر به جاري وي انشاء الله العزیز، قافله به روانه وي، تحریک به جاری وي۔ دا جلسه په دې صوبایي حکومت باندې د عدم اعتماد اظهار دی، دا صوبائی حکومت دا ناکام شوے دے، پکار دادا رتی برابر اگر غیرت ان حکمرانوں میں ہوتی تو ثواب کے سانحہ کے بعد یہ استعفیٰ دیتے تھے، استعفیٰ تو نہیں دے سکے لیکن ہم یہاں سے ان کو بتانا چاہتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیں حکم دے دو، ان اہل حکمرانوں کو ہم گلیوں اور کوچوں میں گھسیٹیں گے انشاءاللہ العزیز۔ نبستاسو دا تختوی، نبستاسو پسر نباندے دا تاجنوی، اب انشاءاللہ العزیز دا حضرت مولانا صاحب دا قائد محترم پا حکم باندے لبیک بوائی انشاءاللہ، لاس راس رپورٹ تک انشاءاللہ پا زور باندے ہوئے انشاءاللہ۔